ډاکټر سه تا پر ژوند کې پر ټول عمر کې ستاسو سمره کیریئر دی ته دانش ثابتونه چې ما دا یو سیمستر دا یو کلاس ټیچ کړی دی پر ټول کیریئر کې دا زه د داګه سره ویم د ټیچینګ نه دی کړی مو چې ټیچینګ نه کړی نو هغه به داسې خبرې کوي چې په دې جنا کالج کې 200 پزې یو نه سو ماشوم باندې اخلي چې چلو ا په دې پوری کې نه دا دا سنس نشته بیا غا انګلیش ډیپارټمنټ ته وچیر تا ته پورا تاسو وخل کې اپلای کړی نو ته سروې خو دی نه تاسو ته وصول باندې ا په دې پوری کې نه دا دا سنس نشته کې دې شي ته ډېر خري سټرکچر ته وایرال انډستری تا یو لیبرټی چې نو دا تا خپل ذاتی کاروبار د لیبرټیز بزنس کې ستاره وژنې د پنجاب ته ډېر فائدې دي تا دا کووډ راغی تا دا وایرس دا وی ویکسین ایجاد کول دا و کړی و ته بډې خاص ساينس دانی نو مهرباني وکړه چې ته خپل ځان پیژنې کم پروفیشن کې چې ستا ایکسپرتیز دي ته لاشا او واپس آغا سنټر کې کینا خپل ریسرچ وکړه ته یې ټول د روزانه چې کلاس او یو ریسرچ کوي او تنخواه نه کی نو ستا خو پیشه په نړۍ ته ریسرچر ده او مینیجمنت سکل ستا نشته هغه دلته ثابته شوه سمرا یو یو لمحا یو یو گنتا مزید تیرے نو تقبلا ہو پا پوری سا تستا پروانشتا خود تا طول پاکستان کی ریسرچران او اکیڈمیشن پر نامول سبب جوڑی دی تا تا چه کم کنزل وینا کی گی دا ما تا کی گی نا زما یو پر استاد تا کی گی زکا چه دا دنیا پا نظر کے پا پروفیسرانو کی چه کم طولو کی کابیلو یا غلی نو سیوا احساس نشی نو چې کله ستا په شان کې یو کس او د هغه باندې د عوامو رد عمل او د ملازمینو دا تنقید مخې ته راشي نو بیا د خلکو دا یو تصور جوړېږي چېرته دا وایي شانستر پکې داسې دی نو د هغه پروفیسران وسیږي نو ستا د وجې نه زما بدنامي کېږي د دې ټول اکاډمیا بدنامي کېږي نو په کار دی چې چا دې راوستې دی کا ډاکټر دا وایي مان دی چې هغه زمانه هایر ایجوکیشن سے چې دا اوسه ته چوسلاړو کاغه نور اکابرین سیاسی اکابرین دی دا ټول دی په ځل کې شی د تری چیرې د موږ د پلان نیک ته کوم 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 پر دې ته مور اوسته میرا باندې په استفا او دا څه دی چې ستا عزت دی ستا ټول پینځل لس کال سرویس نه دی په هغه کې تاسو په کال وای سر دیو کا او ځوان ځای نه کار مشوي نو په کار دا چې د دومره ناکامونه بعد بیا سړې ذکر کوي زکات چې هر کس د هر کار لپاره قابل نه وي ته چې کم کسب لا نه پیدا کړي کم کار کې تا مهارت دې په کار کې چې تم واپس رجوع کې او طرف تا او دا د خپل خامیانې او کمزوریانې پټولو لپاره ته د سهارې دې یو ډېر زیات درو وي او دې ته په ټول دنیا الزام لګي ته دا په سره کسان ټول نه اهل دي زه اهل دا ټول حرام خون دي زحلالي دا ټول ایماندار سرکار دې دې ایماندار سرکار کو نو چې کله دا خبرې هغه وی زبان خلق کو نکارې خدا سمجو چې کله ټول خلق دا وی چې ته د دې او دې قابل نه یې دا اومنه چې دا د الله تعالی د خدای د خالق تر طرفه ستاسو یو आवाज دې چې بس دې دا راست راشه خپل کارو پیچه نه وځه خپل پیشه دا پرون میو حدیث د یو قرآنی آیت د سورې آل عمران یو آیت دی پر انا کوم خبره کوي دا چې باندې کې وایي چې الله تعالی د خپل نبی پر رسالت صلی الله علیه و سلم ټول مسلمانان د بدعا نه د خیرو نه منې پیړي دي خو ما سوای د کمزور نه چې دا غسر ظلم او زیاتې دوم زیات شي چې دا غ د شکایت او ریدو سر پات نه شي نو په دغه صورت کې باندې رجوع کوي د خدای سره او تر هغه حالت پورې په بدعا کوي تر کومه چې دا شکایت وي نو کنن د دې پندال نه تا په دعا وشي چې یا الله د دې ډاکټر محمد ادریس د دې یونیورسيټي سره ذاتی انار په بنیاد باندې زیاتې کړي مې یا الله موږ را زیاتې نه سره امين یا الله د ډاکټر محمد ادریس په خپل د یونیورسيټي وسایلو به ځای استعمال کړي وي یا الله د دې سره موجود وسایل د نړۍ واخلې امين الله دې بچو نه مستیک موږ په دې پیټال کې دا په دوا کولې شو یا الله زما د بچو د حق حلال رزق وسیله
دو په موږ بنده کړي دي او د خپل ناجایزه مقاصدو لپاره یې بنده کړي دي، نو یا الله د ده د رزق وسیلې غیبي او ظاهري ټولې په ده باندې او یا الله یونیورسټي انتظامیه د ادریس په مشرۍ کې او یا د دې هرتال اجتماع چې کوم خلک ناست دي دې کې څوک هم پاتې وي د هغې مرستیال شي او دا په دې دنیا او په دې پاکستان ریاست واضح کړي زکا یا الله ته ټول عمر د حق مرستیا دي. دا دعا که دعا ده که بددعا ده دا ضروري ځکه دي د دې روژې میاشت ده او د دې ملازمینو زه ډېر ګناهګار یم، زما ډېرې مسلې دي، زه ډېر مذهبي سړی یم، زما مذهبي بیکګراؤنډ هم نه ده، زما نږدې ملګري ما پېژني، خو چې کوم خلک ډېر خشوع خضوع سره دا روژه دا لمونځونه دا عبادات ټول کال سر مانځي په دې روژو کې مانځي په دې نور کې دي پښو ته ناستی په دې نور او په دې روژه کې د دې بچو خدمت ته ناستی او هغې د زړه نه خبرې چې د یونیورسټي تعلیم سره ګرمې مرتلې دي. خو دا یو داسې ضرورت دی د وخت چې که دا مونږ ونه کړو نو دا سړی دا یونیورسټي د تباهۍ په نیت راغلی دی. که په دې نیت او دې ارادې سره مونږ په دې پنډار کې ناست یو انشاءالله د هغه ټول قوتونه که هغه غیبي دي که ظاهري دي هغه تاسو سره ولاړ دي او انشاءالله زمونږ به خپل مقصد ته رسو. زمونږ احتجاج پرامن پکار دی خو پرامن احتجاج به د دې پنډال نه بهر هم قبول وي، که هغه د روژه ماتي نه وړاندې وي که پس وي دا روزې دوه درې ډېرې اهمې دي. یو ورځ داسې یو ناشنا کار وکړ چې روژه ماتي نه بعد ټول یونیورسټیانو لازمین ماښام راشي یا د رجسټرار کور مخې ته یا د وایس چانسلر کور مخې ته یا د یو بل افسر کور مخې ته کینی ټول هلته لیدلو ورته پنډال لګوي یا یو په دې روډ باندې روژه ماتي وشي. داسې یو ترتیب پکار دی چې دا زمونږ نان وایلنټ پولیټیکل ریزیسټنس زمونږ پرامن احتجاج هم وي او دا خلک هم په دې خپلو کورونو کې مجبوره کړو څنګه چې دې په خپلو کورونو کې مجبوره کړي. نو دا دې کې شک نشته چې که وزیر صاحب وي چې د ورځې دلته غرمې پورې پنډال د غرمې نه بعد سیاسي اکابرینو سره تر ماخوستنه پورې ملاقاتونه بیا په سوشل میډیا باندې د بچو د والدینو جوابونه دا عمل د پښمنۍ پورې روان دي او په دې ورځو کې په مشکل دي سره نو پیځه کې خوب کوي. په دې عمل کې زموږ ټول یو غټ کردار دی، په دې کې به موږ ټول عمده هوږه د همت نه کار اخلو او دوی سره به مرستیا کیږو ځکه چې د دې نه بغیر موږ خپل هغه اهداف نشو حاصلولی کوم چې موږ ګڼو چې هغه په حق دي. دې وایي شاستر صاحب که مختلې نو دا په لومبۍ څو ورځو کې دا مسلې حل کولی شي. تر نن ورځې پورې نن لسم اپریل دی د کومې کمپنۍ سره چې زما یونیورسټي اګریمنټ کړی تر نن پورې د دغه کمپنۍ مالک راونه غوښتی شو چې تا د اګریمنټ خلاف ورزي ولې کړې او غیر تربیت یافته فرد دې ولې لګولې و څه د وجې نه چې زمونږ په یونیورسټي مالک شو. دی وایي پولیس کاروي کې پولیس دا اګریمنټ پولیس کړو که تا کړی دا پیسې پولیس ور کړې که زما د یونیورسټي نه ترخانه دی دا تپوس په پولیس کې د دې اګریمنټ کوم کې نه که ته به کوې چې تا د دې اګریمنټ خلاف ورزي کړې پولیس خو د 302 انکوایري کوي د خپل اګریمنټ د وایلیشن تپوس به ته کوې چارجشیټ خو به ته وړاندې کوې د دې عمل تپوس به ته کوې. آیا ته په دې په قرار ناست دي چې بس یو مرګ وشو خبره ختم شوه؟ دا داسې اسانې خبرې نه دي. په دې باندې چې څوک هم په ما باندې ټکونه کوي زما په صدر صاحب باندې زما په دې مظاهرینو باندې چې دوی په ناجیزه دي زه دغه خلک په ناجیزه دي دوی ته د خپل بچي او پلار ښکاري او د دې 1000 ماشومانو مستقبل نه ښکاري چې په دې والدینو ډېر لوی انویسټمنټ کړی وي دا چې دوی عمر ته رارسي دوی باندې ډېره خواري کړې دي میندو پر پلارانو. زه څنګه هغه د یو نااهله وایس چانسلر مرزه ته پرېږدم چې هغه د هر یو کوم سړډب راغلی او دې ما ته ولګوي صرف دې لپاره چې زه د یونیورسټي ریګولر ملازم په توګه سیکورټي ګارډ نه وستل غواړم زه یو بیوروکریټ خوشحاله غواړم زه یونیورسټي پرایوټایزیشن ته پوتل غواړم په دې کې که څه شپږ بچي ته چې همداسې نو خیر دی دغې عمل ته موږ بالکل تیار نه یو موږ په دې باندې هېڅ کمپرومایز ته تیار نه یو او زه ذاتي حیثیت کې خواستو وایسار ډاکټر محمد ادریس ته
Și tot lăt pentru privat că de Eugenia și de Ugura, ai atât de mai șastră e heri, că atât de mai șastră e nei, tăi mă nu urmă să la iubi și nu e heliet pe dărbi de păcate, și tot ava cu răftea rugiuri, o fel ava ca nu tăi tăi rugiuri, dar cam ce tăi e heliet te au păzit, pătii hântu bani, da zorul, da bărbăriet, bani, de dincolo e la tala pe care te pus, că e tine, Poderea Rasulul Islam au dat din estesal că dar tăcii pe un harse au dat din pașa ta n-a cât să le cărăp să le bănuiește. Eu te lăs pe zan Islam ca au dat din cu bani dar mazid da sunt una banca istifar ca chutiuara au lăsat ce da investe da halat xishi au dat la vapas dubara pentru tali mister gemei bahalși de rebelii. Walu, walu!